د وخت تلویزیون درنو لیدونکو سلام وخت مو بخیر. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست امیرخان متکی په کابل کې د یوناما له مشر روزا اتنبایوا سره کتلي دي. په دې لیدنه کې ښاغلي متکی د دوحې د راتلونکي غونډې د اجنډا او ترکیب په اړه له یوناما څخه وضاحتونه غوښتي او ویلي دي چې اسلامي امارت به د وضاحتونو په رڼا کې په دې غونډه کې د ګډون په اړه پریکړه وکړي. میدان وردګ ولایت کې 450 لوی او وړې پراختیایي پروژې ګټه اخیستنې ته وسپارل شوې. دغه پراختیایي پروژې د کلیو د بیارغونې او پراختیا ریاست په مرسته اکټیډ مؤسسې لخوا په مرکز میدان جلیز او لومړی حصه بهسود ولسوالیو کې 323 میلیونه افغانیو په لګښت بشپړې او ګټه اخیستنې ته وسپارل شوې. یا د پروژو په پرانیستې غونډه کې د کلیو د بیارغونې او پراختیا وزارت سرپرست وزیر د دې ولایت والي او ګڼ شمېر نورو چارواکو ګډون کړی و. ما لله الحمد بعد از سپارش 14 ماه از آغاز برنامه تا الحال توانستیم که در 3 بخش که بخش اول تطبیق پروژه های انکشافی و پروژه های به محور کار است، پول در بازار کار، ما 451 پروژه تکمیل کنیم و در بخش دیگر در بخش سوم برنامه که مستندهای اجتماعی است موجود توسط پوره حدود 202 شوراګانو کې هغه اړمنو خلکو ته چې د کار توانمندي نه لري موږ غذایي مواد هم وویشو. همدارنګه د برنامې هغه څلورم جز چې هغه د ولسونو د شوراګانو ارتقای ظرفیت ده په هغه برخه کې هم کارونه جریان لري. انشاءالله چې یو دوه میاشتې راتلونکي یو دوه میاشتې کې انشاءالله پروسه هم تکمیل شي. میدان وردګ ولایت کې 1500 جریبه ځمکه د هیواد ملي پانګوال ته په واک کې ورکړل شوې ده. د میدان وردګ ولایتي چارواکي وایي په دغه ولایت کې د پانګونې لپاره ښه زمینه برابره شوې ده. د پانګوال او سوداګرو غوښتنو او ستونزو ته پر وخت رسېدنه کیږي او له دوی غوښتنه کوي چې په یاد ولایت کې پانګونه وکړي. د دغه ولایت اوسیدونکي هم له پانګوالو غوښتنه کوي چې په خپل هیواد کې تولیدي کارخونې جوړې کړي ترڅو بې روزګاره کسانو ته پکې د کار زمینه برابر شي. د تخنیکي مسلکي زده کړو ادارې د اوسپنې پټلۍ ادارې په ګډون له 5 مؤسسو سره د $1,600,000 په ارزښت هوکړه لیکونه لاسلیک کړل. د دغو هوکړه لیکونو له مخې به په ځینو ولایتونو کې ګڼ شمېر کسانو ته تحصیلي بورسونه، انګلیسي ژبې، کمپیوټر، موبایل جوړولو، خیاطۍ، کلچو پخولو او نورو برخو کې د لنډمهاله او منځمهاله زده کړو زمینه برابره شي. په افغانستان کې د بیپلو ډاکټرانو مشر فیلیپي ریبیرو د بهرنیو چارو وزارت له سیاسي مرستیال سره په کتنه کې ویلي چې د روان 1402 کال له پیله تر دې مهاله په افغانستان کې 700,000 کسانو ته په بېلابېلو برخو کې روغتیایي خدمات وړاندې کړي دي. بهرنیو چارو وزارت ویلي چې په دې کتنه کې ریبیرو په افغانستان کې د بیپلو ډاکټرانو عمومي اهدافو، فعالیتونو او کاري ساحو په اړه خبرې کړې دي. په تېره یوه اونۍ کې د اوسپنې پټلۍ له لارې څه باندې 71,000 ټنه انتقالات ترسره شوي دي. د اوسپنې پټلۍ اداره وایي چې تېره اونۍ د حیرتان، اقینې او تورغونډۍ اوسپنې پټلیو له لارې 71,570 مټریکه ټنه توکي لیږدول شوي دي. او وروستی خبر دا چې د چمن پر لټ کوونکو چې له نږدې 4 میاشتې راهیسې د سپین بولدک چمن پر دروازه د پاسپورت جبري کېدو په غبرګون کې فرلت وهلی وایي که یې غوښتنې ونه منل شي د ټولو دولتي ادارو مخې ته به فرلت ووهي او په ټاکنو کې به ګډون نه کوي. د سپین بولدک چمن پر دروازه د پاکستان حکومت له لوري د پاسپورت جبري کېدو په غبرګون کې د اوږدمهاله فرلت ګډونوال د هرې ورځې په تېرېدو زغم له لاسه ورکوي. د واک تلویزیون درنو لیدونکو دا مهم خبرونه تر بیا